أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون دي سورة مبارك توي سورة النحل سورة النحل مكي سورة دي او پدې کې یو سل اتیش آیتونه دي. الله تعالی پکې اثبات د قیامت کوي، د مسلمانانو د امداد د پاره د ملائکو نزول، عقیده د توحید او دلائل د قدرت قسمه قسم دزمکی او د اسمان او د فضا سره تعلق لرونکي، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا چې غیته اوري او مونږ ته وای د دعوت طریقه او چل داخی، او د قیامت بعض حالات، جنت او د جهنم تذکره دا پکی کی. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع پنم دا اللہ کوم، حق اللہ الرحمن چې ډیر زیات رحم کون کے دے، الرحیم او ډیر زیات مہربان دے. اتا امر اللہ، راغلا فیصلہ دا اللہ پاک، فلا تستعجلوه، بس تاسو تلوار مکوے پدے کے. دا اللہ فیصلہ سشیدہ اغد قیامت را تک، اتا راغ للا امر اللہ فیصلہ دا اللہ چیزی با پا عذابو لیشیدہ مشرکان، فلا تستعجلوه، بس تاسو تلوار مکوے پدے کے. او کدا اللہ سر کم شریکان جوڑا وے، اللہ سر شریک نشتا، سبحانہو پاک دے اللہ تعالی دنیولو دا اولاد او دا شریکنا، و تعالی او بلند او بالا دے عما یشرکون، دا آغنا چی دی ور سر کم شریکان جوڑی. ینزل الملائکتا، نازلی اللہ پاک ملائکو لرا، بر روح سرد جبریل امین، یا ينزلو نازلي الله پاك الملائكة تا ملائكو لرا، بالروح پا وحي سرا. لكا سنگ چه روح سرا جسم جونده کیگی، دا سه وحي سرا دا انسان دینیات و اسلام و دین دا جونده کیگی. من امره پا حکم دا اللہ بانده، دا وحي ملائك روڑی، من امره پا حکم دا اللہ بانده، على من هغه چاته یشا، او چې دا الله خوښي چې ورته وحي ورکوي. لکه څنګه چې بل دی، ذلک فضل الله یؤتیه من یشا، دا وحي خدا الله فضل دی، الله یې هغه چاته ورکوي چې دا هغه خوښي چې ورته ورکوي. د چا په خوښه خو الله چاله نه ورکوي، دا ډېر لوی انعام دی. نو دلته کې الله فرمایي، ینزل الملائکه، را نازلی الله پاک ملائکه لرا، بالروح سره د وحینا، من امره په حکم خپل باندې، علا من هغه چاته یشا، او چې دا هغه خوښي، من عباده د بندگانو دا غنه. او هغه وحي کې بیا چې چاته هغه وحي را لګي، نو هغه ته دا حکمي، ان انذرو، چې او یاره وې تاسو د مخلوق لرا، د دینه چې ما سره غني شریک شته، دینه او یاره ما سره شریک نشته، انه شان داده لا اله الا هو، اس سوک لائق دا عبادت نشتا، الا انا مگر هم زیم، اللہ ذان یادی زما دا طرف ندی مخلوق تا او آیا چی دا عبادت لائق بل سوک نشتا مگر هم زیم، فتقون، زمان او یری گئے ما سر شرک مکوے. خلق السماوات والارض، پیدا کرے دا اللہ دی اسمانونا ومزکا، بالحق مطابق دا حق، تعالی ما شرکون، تعالی اچت دے دغا اللہ عما یشرکون، دا آغنا چی دی و سرکم شریکان جوڑی. خلق الانسانا،
پیدا کړی الله پاک دی دی انسان لرا من نطفه دمنینا فاذا هو ندی دی خپل مادی تم نګوري چې د پلیت سیز نه الله پیدا کړی چې دی بیا ما سره جګړې کوي فاذا هو بس ناسا پدا انسان بیا سره د دینه چې پیدا شوی د پلیت اوبو نه دی خصویمون جګړمار شی مبین انکارا کار بار ګور ما سره جګړې کوي زو هم یو یوم دی وینې تاسو سره شریک شته والانعام او چارپایان چې دی خلقها پیدا کړی الله پاک دی دوی لره لکم ستاسو د انسانانو د نفع د پاره لکم ستاسو د پاره فیها په دغه حیواناتو کې دفء گرموالی دی یعنی د دې حیواناتو د چمړې نه جوړ شوی جې کټونه واسکټونه تاسو ورکوي خیمې تی نه جوړوي په هغې کې ګرمېږي ټوپۍ تی نه جوړوي قراقور په شکل کې او د پکورونو په شکل کې د دې حیواناتو د ویښتونه او د وړې نه ګرم سادرونه ګرمې جامې دا جوړوي تاسو نو جمی کې تاسو دپاره په دې کې ګرموالی دی ومنافع او فواید دی په دې کې ډېر زیات چې د دې پی استعمالوي تاسو د دې بچي ډېریږي ستاسو مال پې باندې سیوا کی ومنها تأکلون هم د دې حیواناتو نه تاسو خوراک کوی د دې غوښې خورئ د دې حیواناتو پی د هغې نه جوړ کړی شوي ماسته پنیر شملې کوچ پیروي غوړي او بیا دا غی دا غړونه په زرګونو قسمه سیزونه جوړ شوی ټول تاسو خورئ نه هغه دې حیوانات تاسو فواید دي کنه ولکم او شته دې تاسو لپاره فیها په دغه چار پایانو کې جمال خایست حین پاغ وخت کې تریحونا چې تاسو را واپس کوي دی په ماخام کې وحین او پاغ وخت کې تسرحونا چې تاسو یې پرېږدې په وخت د سحر کې دا ساروی چې تاسو د کوره وباسئ نو تاسو کې خو زمیندار زما خیال دی کم کوز بئ خو زمینداران چې کله ساروي وباسي د کورونه دا برغ جلبونه یو ته چولي او دا ګینګړې هغې یو ته چولي او یو بل سره بیا په کیړ کې داسې او ستا قلبه زما هغې ته رسېدی شي او چغه ورسره وي او دغه کوي هغې ځان له یو ناشنا خوند یا خوند زمیندار اخلي او بیا واپس یې کوي چې کله را پرېږدي او پړي پې ور واچي او سارو دا لکۍ بمبل کړي او په مخه باندې روانې زه اوسې ورپسې راورسوئ یا چې کوم دی نو میلې ته روان کړي د اختر د قربانۍ لپاره دا قسمه قسم رنګونه ګلکارۍ پې کړي او قسمه قسم دا دغه لوپټې او دغه پې باندې چولي او د یو بل نه پې فخر کوي دا زه نن بیا ګورو کنه چې ستا دا به ډېرې پیسې وکړي که زما دا به ډېرې پیسې وکړي تاسو پې دغه فخرونه کوئ خپل زیب و زینت پې کوئ خپل جمال پې باندې کوئ سورلۍ پې باندې کوئ په منډه کې یو بل سره واچوئ ګوړدوړ پې باندې کوئ شاہ سواری او نیزبازی پہ باندې کوي دغه سونو باندې خلک چې کوم نه نو نیزبازی کوي کنه نو هغه بیا پاغه باندې چې کوم نه نیزو سره یو پمنډ باندې رواني په خوادل ته کې شو دغه آرمی نه دغه کې سټیډیم کې نو دا قسمه قسم نخری پہ خری پہ دې سارو باندې خلک کوي دا ساروی چې کوم نه نو ګډي هغه قسمه قسم چې کوم نه نو ګډاګانې کوي او دا بول فایټینګ چې ورته وي غویانو سره جګړه چې کوي هغه ځناور انګریزان په هغې باندې چې کوم دی خالص د مرګ سره چې کوم دی نو مری مزل وي خو دغه ټولو کې ستاسو لپاره فخر او زیب و زینت دی تاسو دا کوئ وتحملو اثقالکم فواید یې ذکر کوي الله پاک وتحملو او اوړي دا ساروي اثقالکم بوجونه ستاسو دی خو تاسو له لوی لوی وزنونه وړي ای اوښانو باندې خلک چې کوم دی نو په دې غنم ورځو کې پیدا ګېډی چې کوم دی او خابل خوا په مزدورۍ باندې وړي دا غوړاس کې پیدا رستم یو بنیر نه چې کوم دی نو را چلیږي او نور قسمه قسم بوجونه او بارونه په باندې هغه وړي نو دا پی تاسو کوی دی خورونو باندې خلک چې کوم دی نو دا شګې را چلی دا خښتې پې باندې را چلی په دې اسونو باندې په دې قچرو باندې په دې یخ جمی کې د کرپاڼۍ نه شګې او دا باجرانې را وباسي دا په سارو باندې کوي کنه چې غاړو د غاړو د بل شکار نه نو الله فرمایي چې دی تاسو له بوجونه وړي بوجونه الی بلدین اغه علاقوتا
لم تكونوا چنے تاسو بالغی ہی رسیدن کی اغیتا الا بشق الانفسی مگر پا سختے دا جان پل سرا اغی علاقو تا پی تاسو بوجونا وڑے چی کتاسو پا گوڑینو دا لادو بادو بے پریستی وے نو اغی علاقو تا پی تاسو اسم چکم دور افتادا علاقی دے وغیتا روڑونا نشتا نو خلق پا دیق قچرو باننے و پا اسونو باننے و پا خرونو باننے پا اوخانو باننے سامانونا دا خوراکس کاک و دکانداره و دا اسپابونا و کڑی کوری دا ودونو دا طولی پا سارو باننے خلق کوری نو دا ساروی افادیت نختمی گئو تا قیمت پوری با ختم نشی ان ربکم یقیناً چی رب تاسو لرعوفن خامخا دیر زیاد مشفق دے رحیمون و رحم کون کی دے والخیلہ او پیدا کرے اللہ پاک ستاسو دا پارا دی الخیلا اسونا والبغالا قچر والحمیرا او خرونا لترکبوها دا پارا دی چتاسو سورلی کوئے پا دے بانے وزینتن او یو بل سر پی فخرونا کوئے زیبو زینت پی کوئے او دا خود دا زمانے سر تعلق لری رستو با ویخلوقو پیدا بکی اللہ پاک ماہ غسیزونا لا تعلمون چتا سے اس نپی جنے لیکن صحابہ کے چاہ موٹر اولا رہے او بس ادا پی جن دل دا خوش چکم دینو اسنی سیزونا دی اس چکم دا سلونا اولی دلی کسان دی نو آغی کے دیر خلق دا سیدی چی دا اسنی سیزونا دا نو دا آغی پا زمانہ کی او دا بلا پیدا کی ویخلقو او پیدا کی با اللہ تعالی ما هغه تمام سیزونه لا تعلمون چې تاسو پې نه پوهیږئ وی قرآن کې د هر شي تذکره شته نو بعضې خلک وایي د جاس پکې شته او نجاس پکې شته یخلقو ما لا تعلمون کی الله به هغه سیزونه پیدا کړي چې تاسو ته اوس نه دي معلوم نو دا هغې به خلکو ته نو معلوم که نه او جاس چې لا جوړ نو نو د جاس خو تقریبا څه اتیا کاله یا څه داسې اندازه به کېږي څلې نه دي برابر شوي نو هغه زمانه کې به خلکو لوټه به داسې ویشته وی دا به څنګه په هوا کې ټینګه شي سیندانان وایي چې داسې شی به چا به الوزي بره د دې خلکو یقین نه اخېشته چې دا سل کاله مخکې کوم تیر شوي نو هغه خلکو بس یقین اخېشته خو د الله په خبره یقین چې بس الله پاک به هغه سیزونه پیدا کړي چې هغه اجلا دای ورته ویلی چې دونه وزن به وي دونه دغه به وي او هغه به بې پایلټه به چلیږي پایلټ پمپ کې لانی او ډرون حملې به کوي دې دینه به ورته چې کوم دی نو نښه ورښودلی شي او زر میله لرې به چې کوم دی هلته نښه ولي دا د چا ذهن اخېشته اوس یې د ډېرو خلکو ذهن نه اخلي چې پې باندې پوهېږي نه چې دا ګایډډ میزایل به پیدا شي دا هغه امریکې نه به راخلاص چې هلته په پاکستان کې نښه ولي نو ویخلق ما لا تعلمون پیدا به کړي الله پاک هغه څیزونه لا تعلمون چې تاسو پې اوس لا نه پوهېږئ وعلى الله قصد السبیل وعلى الله او خاص په الله باندې دا قصد السبیل اغا درمیانه لاریم الله پیدا کړی دي ومنها او بعضې د دغې لارو نه جائر سختې لارې دي الله درمیانه لاریم پیدا کړی دي او سختې لاریم پیدا کړی دي یعنی د ظلم او د زیاتی دا گناہ دا کنی کی دا ټولو پیدا کون کی اللہ دے او که اللہ پاک وختے چی تاسو دے خامخا پا ہدایت یا ہے نو تاسو بس سر وگ نشوڑا قولی ولو شاء او کچر وختے وی اللہ پاک پا ہدایت باندے کے دل ستاسو لہداکم اجمعین خامخا پا ہدایت کرے تاسو ٹولو توی نو سوک بم نافرمان نو خو اختیاری ور کرے چی فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر کدا چا خو ایمان نوڑی که کفر کی کئی زب و سروس تو بیا گور لاری و تدوار مویستر عربانی چی سوک زی سنگ چی بلده اللہ فرمائی وَهَدَيْنَاهُن نَجْدَيْن دے انسان تمون خودلی دی دو لاری دا کفر لار و دا ایمان لار هو اللذی اللہ غذات دے انزلا چی را و رولی ادی من السمای دا اسمان نما ان اوبا لکم ساسو دا پارا منہو شرابن پاغی کس کلم دی کلو دا پارا ہم استعمال ہوئے ومنه شجر او د دغه وبونه پیدا کیږي ونی فيه تسیمونا چې پاغه کې سراول کوي تاسو د دغه چارپایانو بوټي دل الله را زرغونې په دغه وبو سره چې دا ساروي تاسو سره وي پاغه کې یمبت لکم را ټوکي تاسو د پاره به په دغه وبو سره الزرع فصلنا والزيتون او
خونان والنخيلة أو كجوري والأعنابة أو أنقران ومن كل الثمرات أو قسم قسم موجات إن في ذلك يقناً چه پديك إلى آية النخد قدرت دا الله دا لقوم دا قوم دا پاره تفكرون چه غي سوچ أو فكر نكار اخلي وسخر لكم أو تابع كري الله ساسو دا پاره دا الليل والنهار والشمس والقمر الليل شپا والنهار الوز والشمس انور والقمر او سپوغمه والنجوم او طول ستوري مسخرات تابع دي بأمره دا حكم دا الله كني سشيغو دا تلول ورطاني شجي دي يو بالپور تلول دي الله تعالى پاكي يو مقناطيسي قوت پیدا کري چه غير سره يو بالتر زرن ساتري داس او كده يو ناغا مقناطيس ختم شو نيو بل تبراخ كلي شيو بس قيامت بش اس بم نيبيا نو الله فرمائي والنجوم مسخرات بأمره او سطوري چيدي دا تابع دي دا حكم دا الله پاك ان في ذلك بشك فديك لآيات نخي نخاني دا قدرت دا الله دي لقوم آيات قوم دا پار يعقلون جغي دا عقل نكارك لي وما ذرأ لكم في الأرض او تابع کرده الله ستاسو دا پارا دي ما ذرآ آغا چه پیدا کرده آغا لكم ستاسو دا پارا في الارض پا دیز مکا كي مختلفا الوانهو چه عدل بدل دي رنگونا دا آغا قسما قسم رنگونا والا ان في ذلك بشك پا ديكي لآيات النخي دا قدرت دا الله دي لقوم آغا قوم دا پارا يذكرون يغي نصيحت قبلي وهو الذي الله غذات دي سخر البحر چه تابع کرده سمندر دي لتأكلوا منه چه خوره تاسو ده دغه سمندرنا لحمن طوریا غوخ تازا میان تی روباسه و تاسو خوره و تستخرجو او روباسه تاسو منه ده دغه سمندرنا حلیتا زیورات ملغلری لؤلؤ او مرجان قیمتی کانی تلبسونها چه اغنده تاسو اغیلرا ده کالو پا شکل کی ده کالو کی دا قسم قسم مشکونی و هیری و جواهرات دا پکی لگی و ترال فلکا او دا سمندر نپیدا کی و ترال فلکا او توینی کشتے لرا مواخرا چه دا سیرون کی دا فیه پا دا سمندر کی اوبشلی او روانه دا سو کری کشتے لدا تی جوڑا کری نو آجی بدا کی نو اوبشلی او پا کی روانه دا کشتے ولتبتغوا او دا پارا دی چه طلب که تاسو من فضله فضل دا اللہ پاک چه حلال رزق دی تجارت کول میان نیولل وغیر وغیر ولعلکم تشکرون او دا دی دا پارا چه تاسو شکریه دا اللہ ادا که اللہ دا سمندر تابع کری چه شکریه ادا که لکه دا رزق دیر حسا دا سمندر نمیلاوی دا تجارت سیدونا نقل و حمل دا تجارت دا سمندر پذریس رکی وألقى في الأرض أورا پیدا کړی دی پزمکه کې رواسیا او غرونه مضبوط ان تمید بكم اسنه چې دا بجړقیدل پتا سو باندې کدا غرونه په دې زمکه باندې نه وي دی او مسلسل حرکت کوله کدا زلزلې په شانتي هغه زلزلې په الله په دې غرونه بند کړه او کله کله په راولي زلزلہ وانهارا او پیدا کړی الله پاک دی په دې ځمکه کې سندونه وسوبلن او لارې د تګ ستاسو لپاره لعلکم تهتدون دې لپاره چې تاسو لار مو مې پاغه سره خپل مقاصد ته باندې رسیږئ یادا چې د خپل رب یو والد دې دلایل معلوم کړي وعلامات او نخي نخاني الله پیدا کړی دی په دې ځمکه کې ډیر زمانه پس په لار باندې لړ شي الکه ټیک دا ماغه لار دغه ځکه دا ګټ دی کې او دغه ځکه دا خوړ او دغه ځکه دا کولو دا نو په غزلو نو خو په تو باندې تاسو روان دي وبالنجم هم يهتدون او د ستوري په ذریعہ باندې هم يهتدون دي لارې مومي یعنی په سمندر کې دغه سمندر کې د شپې بیا د طرف پته نه لګيږي اخوار طرف ته وبو وي نه په کې غری نه اواره ټول یو شانتي اواري وبي نو دا ستورونه رخ معلومیږي چې دې طرف ته قبله ده او دې خوا نرخاته ده او دې خوا ته شمال جنوب دی نو الله وي وبالنجم هم يهتدون په ستوري سره دي لار مومي افمن آیا بس هغه ذات چې الله دی
يخلق چې پیدا کول کوي نو کمن الله کې دي شي په شان دا هغه چا الله يخلقو چې پیدا کول نشي کولی یعنی دا بوتان تاسو تاسو وایئ چې کنه الله تاسو د باطل الها په شان تی دي دا څه کو نه دا افلا تذكرون اي تاسو نصيحت نه قبل دومره نه پويګ وان تعدون نعمت الله او کچره تاسو شمیره نعمتونه د الله پاک په خپل ځان باندې چې الله در باندې کم کړی لا تحصوها تاسو به اونش من لشي غیلره ان الله بشک الله تعالی لغفور الرحیم خامخا بخون کې او مهربان دی والله يعلم الله تعالی ته معلوم دی ما تسرون هغه خبرې چې تاسو یې پټی ساتئ وما تعلنون او هغه کارونه او خبرې چې تاسو یې ښکاره کوئ تاسو ښکاره او پټ ټول الله ته معلوم دی والذین يدعون او هغه خلک چې هغوی عبادت کوي من دون الله ما سوا د الله نه نو د دې دا خدایان چې دا دی ورته وایي هغوی خو لا یخلقون شیئا نشي پیدا کولی ایس څیز لرهم وهم یخلقون حال دا دی چې د دې دا خدایان په خپله پیدا کړي شوي دي چا جوړ کړي دي نو هغه ځان له مخلوق دی نو مخلوق به څنګه خالق شي نشي کېدی اموات دغه خدایان د دې چې دي اموات دا خو مړه دي نه څه اخېشتي شي نه ګرځېدی شي نه تا لیدی شي نو څنګه ورته تاسو خدایان وایې غیر احیاء چې ژوندي نه دي وما یشعرون او هغوی په دې هم نه پوهېږي ایان یبعثون چې کله به دوباره دا مخلوق را جمدي کولی شي الله ته خو ورته معلوم دي تاسو دې خدایانو ته څه پته شته چې قیامت به کلی نشته هیچ چاته هم نشته الهکم اله واحد خلاصه د دې ټولو دلایلو دا شوه چې الهکم د عبادت لایق ذات ستاسو اله واحد هغه اله دی چې هغه یکتا دی هیڅ څوک ورسره په ذات او په صفات کې شریک نشته فالذین بس هغه کسان لا یؤمنون بالآخرتی چې هغوی ایمان نه راوړي په آخرت باندې قلوبهم منکرة زړونه د هغوی بد ګڼون کې دي ناشنا ګڼون کې دي وحدانیت د الله لره وهم مستکبرون په داسې حال کې چې دي دوی تکبر کوون کې دي ځان ډېر لوی ګڼي چې کنه یو الله ته دی سر ولګوي لا جرم یقینی خبره ده ان الله چې بېشکه الله تعالی یعلم ما یسرون و ما یعلنون پوهېږي په هغه څه باندې چې دي یې پټی او په هغه چې دي یې ښکاره کوي د دې پټ او ښکاره هر څه الله ته معلوم دي انه دغه الله چې دی لا یحب المستکبرین دی نه خوښوي تکبر کوونکو لرا و اذا قیل لهم او په هغه وخت کې چې کله وویل شي دې کافرانو ته چې ماذا انزل ربکم څه شی نازل کړی دی رب ستاسو چې د قرآن متعلق دی نه ته پوهو ولې دا ستاسو رب څه شی نازل کړی تاسو دا نه منې قالو نو دې داسې وي اساطیر الاولین دا خو هغه زړې قصې دي د پخوانو مخکنو خلکو ته ورته وایې ولې ستاسو رب دا قرآن نه نازل کړی دا څه شی دی دا زړې زړې قصې دي پخوانی خلکو د سمودیانو د عادیانو د لوط علیه السلام د ابراهیم علیه السلام د قومونو زړې قصې دي دا د دې قرآن متعلق وایي الله وایي په خپل هم غرق دي او چې څوک ورپسې لاړ هغه به هم غرق شي لیحملو دا کار کوي دوی د دې دپاره ليحملوا كبار كي دوي اوزارهم بوجن خپل لرا كاملتن پورا په پورا يوم القيامه يا قيامت پروز باندې اغه خپل بوجن خو به پخپل پسري ور سربا ومن اوزار الذين او د بوجن د اغه خلقنا يذلونهم چې دي گمرا کړی دي اغي لرا بغیر علم پنا پوي د اغي سره پخپل زوګ نه پويږي دي پسې تلي دي نو د اغي اغونا خو بل اغي نه کميږي خو د اغي د اغه عمر به دي ته مر پسر کولی شي نو پردی بوجونه بهم پسری او خپل بهم پسری الله فرمای الا خبردار سا اما یذرون ډیر ناکاره هغه دی چې دی بکم بوج کړی وی دا پردی او خپل بوجونه قد مکر الذين من قبلهم قد مکر یقینا چې سازشونه کړو الذين خلقوا من قبلهم چې دینه کم مخ کثیر شوی دی د دینه مکنو بادشاهانو او قومونو قسم قسم حیلی او تدابیر او چلونه هغه جو کړو خو الله پاک با ولا غرس منصوبه ناکام کولی فاتا الله بس را تک کړي الله پاک دے بنیانهم هغه تعمیرات داغی ته من القواعد د بنیادونو نه ختمولو
نو فخر عليهم بس را پریوتلی دی پاغی بانی اسقفو چتون داغی من فوقهم دا پاس دا دوینا و اتاهم العذاب او را بغی دیتا عذاب من حیث داغی جهتنا لا شعرون چی دی بپی پویدل همنا نو ایدا باتشاہانو کی سکسان دا ستیر شوی جی غیبا لویلوی دنگ دنگ بلدنگان جور کرد چی منگا اللہ سر جنگ کو پا برابانی خیل لکا فرعون امیدا سی کرو نمرود ام کرو چی دا برا خیجم چی دا اللہ سر جگڑا وکما او دا پیغمبر چکم راغلی چی دیخوا دی خبر نخلاص کن نو اللہ پاک والا آغا محل در یاب تور غردو او دا ویخ ختم شد او دا خبر ہوتا نصیب نشوا چی پا برا باندی دی اوخی جی ثم يوم القيامه بيد قيامت پروز باندې به يخزيهم رسوا کی دی لره الله پاک ويقول الله بوي اين شركائي چرت دي اغه شریکان زما چې تاسو ما سره کوم جوړ کړیو الذين اغه شریکان كنتم چې و تاسو تشاقون فيهم چې تاسو به جګړې کولی د ایمان والو سره فيهم په حق داغي کې نقال الذين ويبا اغا خلق اوتو العلماء چا علم وطور کرشوه ده يعني انبیاء کرام او علماء حضرات اغیب وي چه ان الخزي اليوم یقنا چه رسوائی دنن نروزه والسوء او بدحالی دنن نروزه يعني عذاب با دا ثابت وي على الكافرين پا کافرانو باننی کافران سوق دی و سبو سرکی الذين دا اغا خلق دی تتوفاهم الملائکتو چه وفات کئی ودی لرا ملائک ظالمی انفسهم چه ظلم کون کی دیدوی پخبل زانونو باننے چه کفر کردے پا اللہ باننے فالقو السلم بیا بدی پیش کئی مصالحت لرا چه اس مونگ سر دے روغوش خدا عذاب نپس بیا بچت روغی او سوکو سر روغا کئی او چغی بوئی چی ما کننا نعمل من سو نبیو مونگا چی مونگ با عملو کو ناکارا بیا یو ظلم دنیا تولے گا بیا بچکم نیستانا فرمانے نکو یا اللہ جواب وطمیلو شی بلا ولی دا سندا چگنی بیا کلڑے بیا بتاسو روانی نکوی فساد بنکوی بیا ام کوی تاسو ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ علیم ان پویا دے بما باسبانے کنتم تعملون چی تاسو کم اعمال کول تاسو چی پتہ ایمان والا پورے کمی خندنے کول یا گیا ولی اللہ تا معلومی نہیں دی اس دنیا تا واپس لنشتا زی جہنم تا فدخلو بس ور داخل چی تاسو ابواب جہنم دروازو دا جہنم تا خالدین فیہا چی ہمیشہ اسی دن کی بے تاسو پدغ جہنم کی فلبئسا پس خامخا دیر ناکار دے مسول متکبرین زید ور گردے دلود متکبرینو سوک چی تکبر کی نداغی دے جہنم دے جہنم دیر ناکار دے دے وقیلا اویلی کی گبل اللذین آغا خلقو تا اتقاو چی اغی زان سات لے دے دے شرکنا نداغی تب اویلی شی چی ما ازا انزل ربکم سشی نازل کردے دے رفتاسو نامخکنو کافرون چې بتپو سوشي چې سشي رب نازل کړي ناغي بوي اساطير الاولين په خوانه د روح خلقو کې دي ایمان وانه چې تپو سږي تاسو رب سشي نازل کړي قالو خيرا دوی وي د خیر خبري الله نازل کړي دي ټولي الله چې سويلي ټولي د خیر خبري دي نو الله فرمایي للذين احسنوا وي به د هغه خلقو د پاره احسنو چې ایمان یې راوړي دي په هغه دنیا په دې دنیا کې سبي ولا حسنه دید پارا با حسنوی حسنا حسنی نمورات خوشحالی دا نو خوشحالی هر قسم کی دیشی دا جان مال دا عزت دا جنت دا اللہ رسول دا رضا کی دو دا طول حسن دا ولدار الاخرت او خام خاکور دا خیرت چی دی چیغ جنت دی خیرون دیر زیاد اغور دی ولنعم دار المتقین او خام خا دیر زیاد بہتر دی دیر خیست دی کور دا تقوادارو خلقو تقوادارو خلقو آکور دیسے شے جنات و عدن باغون دو سے دلو دی ید خلونہا چور داخلی گی بدوی حاغ باغونو تا
تجري جبهيگی من تحتها لاند داغینا الانهار و نهرونا لهم ویبادی ده پار فیا پا دغ باغاتو کی ما یشاؤون هر غصت چی دی اغواری چی ده دی زلک کم مزی اغواری آب آلتی که موجود بی کذالک یجز اللہ هم دغرنگ بدلی ورکی اللہ تعالی المتقینا تقوادارو تا تقوادار سوک دی الذين دعا خلق دي تتوفاهم الملائكة چه وفات كي بدي لرا ملائك پدس حال كي طيبين چه دي بپاكوي دا كفر و شرق ناو دا گناهنونا نو ملائك با يقولون واي دويتا سلام عليكم سلام ديوي پتاسو باني السلام عليكم سلامون ديوي پتاسو باني ورحمة الله وبركاته رحمتنا وبركاتنا دا الله ديوي پتاسو باني اغا سلام با پدغ پورا الفاظ سري او بیا بوتوی ادخلوا الجنه جنت تا داخل شه بما كنتم تعملون په سبب دا غی چې تاسو کوم اعمال کول نو هغه الله په خپل فضل سره قبول کړی دی نو زه اوس جنت تا جنت په صرف اعمال باندې تک نشته دا الله فضل چې اوس شامل حال نی نو الله په خپل فضل سره تاسو هغه اعمال قبول کړی دی نو زه اوس جنت تا هل ينظرون دوی انتظار نه کوي دا کافران الا ان مگر د دې خبرې تاتيهم الملائكه تو چراب شديته ملائك د ارواح د قبض کولو د پاره او ياتي يا دا چراب شي امر ربك فيصله د عذاب دربستا ندي ته چګني هغه وخت بیا ایمان ورو نو چې عذاب راشي یا ځن کدن راشي یا امر راشي بیا ایمان قبل دل کم دی بیا هو مقتلی د لاسنا كذلك ام دغرنگی فعل کار بکو الذین آغ خلق من قبلهم چی دینا کم مخی تیر شوی دی نو اغیم اللہ حلاک کری دی او دا کم چی اللہ حلاک کری دی یا حلاکی یا بے حلاک کی نو دیکی پیو بانیم اللہ ظلم ندے کری وما ظلمهم اللہ او ظلم ندے کری پدی بانی اللہ تعالی ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن او بدوی چی دی با پخپل زانونو پخپل ظلم کو سمر چی تیر شوی معذب اقوام دی اللہ پیوم ظالم ندی طول پخپل زان ظلمون کری دی فاصابهم بس ورسدل اغی تدی سیئاتو ما ناکار بدلی داغی عاملو چی دی کم اعمال ناکار کری دی داغی سزاگانی وطا ملاو شوی دی وحاق بهم اورا نازل شوی دی پاغی باننی ما هغا عذابونا کانو به یستهزئون چو دوی چغه پوره بیٹو کې کوله پیغمبر ورته او به بدر باندې اذا سړی هغه به راشي کله باغه و راځي اور بر باندې وری کله باغه اور را وری زلزلہ بر باندې راشي تا زلزلہ به کله راځي دا هر عذاب پوری دا زمانه خلق د مخ کې نه وړې خندنه کوله الله وی چې هغه کوم شي پوره به خندا کوله به مور پسې پسر را وته جب مې ختم مې هلاک مې وقال الذين اشركوا او وای آغا خلق چی شرک یکڑی دی اس مشرکان دا خپل شرک دا پارا ام دلیل گوری چی دا مونگ پا شرک اللہ خوشحال دی علی کسن پا خوشحال دی نو علی که اللہ دا انگ پا شرک باندی خفای و نو سپوری مونگ لسزا نو را کردی نو دا اللہ اگر دیل دا اللہ پا رضا باندی دی حمل کئی چی دا مونگ تا اللہ غگ نکی دا پا خوشحال دی اللہ وی پتا باتو لکن وقال الذین اشرکو او وای هغه خلق چې شرک یې کړی دی چې لو شاء الله کچره غوښتي وي الله تعالی دا خبره چې مونږ د عبادت د الله نه غیر د بل چا اونکړی شو نو ما عبدنا مونږ به عبادت نه وکړي من دونه ما سوا د الله نه من شین د استیز نحنو نه به مونږ کړی وي ولا اباؤنا او نه به پلرونو زمونږ عبادت کړی وي د بل چا ولا حرمنا او نه به حرام ګرځولی وي مونږ من دونه بغیر دا اللہ پاک نہ من شئن کم سیز لرا اللہ وی کذالک فعل الذین من قبلهم دا کارون بکول آغی خلقو چی دین کم مخ کی تیر شوی دی چی نسبت دا دروغ با اللہ تا و رسول تا زان حرام حلال جوڑولا و مذاقون دا بکول خو فحل علی الرسول بس نشت دے پا رسولانو بانی اللہ البلاغ المبین مگر ورسول خکار دا احکام دا اللہ پاک بس چی صرف وتورسی کہ بیا دی منی او کنه منی ولقد بعثنا او قسم دی چلی گلی مونږ دی فی کل امت پار امت کے رسولن پیغمبر او هر پیغمبر خپل قوم تداویل دی
ان اعبدوا الله اتاسو عبادت دی والله کوي الله واحد لا شریک وګنه وجتنب الطاغوت او ځان اوساته د طاغوت نه د شیطان د تابعدار نه ځان اوساته نو فمنهم پس بازي د دینه بمن هغه سوکو هد الله چې الله پاک ورته هدایت کو ځکه دی به هدایت ورکنو الله به ته هدایت نصیب ک ومنهم بازي د دینه من هغه سوکو حقت عليه چ لازم بشه پاغه باندې ضلالت او گمراهی زکه جغب رضان د پاره گمراهی خو حقرا نو فسیرو فی الارض او گر دیتا سو پدیز مکه کې فنزورو خیالو کې کیف کان عاقبت المکذبین چې سرنګ شوی دی انجام د دروغ غنون کو کوم خلقو چې انبیا دروغ غنل دي د الله خبره دروغ غنل دي او غی له ما کوم سزاګان ور کوي لکه خدای په دلر شو ګوره دا غی غ تاریخونه دا غی غ علاقې دا غی غ حالات اس نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ پاک تسلی ورکی اے ستا خدا پا ذہن کدا چی دا ٹول خلق دی مسلمانان چی تا خدا دی ہدایت پس در پی خو چی سو گمراہی دان لخوخی اللہ تا ہدایت نکی انتا حرس کچرت دیر زیاد حرس کے علی خدا ہم پا ہدایت دا دیبان نی خدا سی کی گینا لکہ دیتا اختیار ملاو دی فإن الله قد بيشك الله تعالى لا يهدي هدايت نكاي من هغا چاہتا يدل عن سبيله يدل چاغا گمراه کی الله پاک وما لهم من ناصرين او نبي ددي د پاراسو کی امداد کون کی يدل دي کی يدل دي فإن الله قد بيشك الله تعالى لا يهدي هدايت نكاي من هغا چاہتا يدل چاغا گمراه کول کی وما لهم من ناصرين او نبي دي پر امداد کو ان کی واقسموا بالله او دي قسمون خوری پا اللہ پاک بانے جہد ایمانهم کلک کلک قسمون اقبل چدا تک میں خبر ایک اداری شان دی من جملہ دا غین یو دا چتا ہے منگو دوبارہ جم دی کی نو دی قسمون خوری چلا یبعث اللہ دوبارہ بنا جو ان دے کے اللہ پاک بانا غچا لارا یموتو چی غیو ذا الملش اللہ او ایدہ خبرہ غلط دستا سو بلا ولی دا سندا ولی با اللہ پاک نجم دی کئی وعدن علیہ وعدن علیہ پورا قول دی دا وعد پا اللہ بانے حقا سچ مچ یقینا اللہ ودا وعد پورا کئی ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن اکثر دا خلقنا نپوئی گی لیبین لهم دا پارا دی چخکارا کی اللہ پاک دویتا الذین اختلفون فیه الذی حق خبر اختلفون چی دی اختلاف کردی فیه پاگی کی چی حق خبر رکما ولیعلم الذین او دا پارا دی چخکارا کی اللہ پاک آگی خلق لرا کفرو چی کفر یکردی انہم کانو کاذبین چی یقینا ہو دوی دروغ جن دا دیا دروغ والی با اللہ خکارا کی باقی پاتے دا خبر ہے چھ سنگ بے جم دی کئی نو دی میں مقید دسن پیدا کری لگ دی اخپل مادی تا سوچو او زما پکاتا کہ خدا نشتا دو خوچو ایم چی شیدو نشی با انما بیشک خبر دادا قولنا علی شئی ان وینا زمون دا یوسیز متعلق اذا اردنا ہو کل چھ مونگ ارادہ دا دا غیسیز اکو نو زمون وینا ان نقول آغدائی چھ مونگو آئی لہو دا غکارتا دا غسیز تا کن موجود شا فیکون بس اغا موجود شوی بیا بس اغی کی بیا خواد اخوانی بس زمان خو صرف ارادہ دا کن پکار دا کہ اللہ پاک دا دے زمک اسمانونو دا دے سمر نظام چی دے دا دے پا زر چند دا پیو سکن کے پیدا کول نور اغواری نکولی او کداشت سیزو نا پیو مایکرو سکن کے ختمول اغواری نکولی دا اغا پیسے لگی اغا جوی چی نی بس نبی بیا اچوینه بس بیا بھائی نو ذکر اللہ فرمائے انما قولنا لشیء یقینا چ وینا زمون دے اسی متعلق اذا ارادنا او کلا چ ارادہ حکم دا غسیتا ان نقول اغدا چ من گو وی لہو دی سیتا کون چ شفا یکون بس اگ موجود شی وصلی اللہ تبارک و تعالی علی خیر والذین هاجروا فی اللہ من بعد ما ظلموا لنبوئنہم فی الدنیا حسنہ
ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون سؤال سمتي بارك إذا سورة النحل تر آيات نمبر 40 سورة ترجمة تفسير أغبيان شو آغی کی دا نافرمانو دا اللہ او دا تابدارو دا اللہ دا دنیا نا دا رخصتے دا وقت حال ذکر شو او اللہ تعالی دا دغ خلقو چکم نافرمان دی دوبارہ جوندون نمانی آغی بانے رد اوکا چما تا پا دوبارہ جمدون او دا مخلوق دوباره پیدا کول پدې کې هیڅ مشکل نشته اوس الله تعالی چې کوم خلق د الله پلار کې وزي او د الله حکم اومني دا غي فضیلت بیانې او ورپسې بیا دلائل د خپل قدرت اغا ذکر کی اللہ فرمائی والذین اغا کسان ہاجرو چاچے ہجرت کرے دے ہجرت توی پری خودلو تا خپل کور بارے پری خیدے دا اللہ دا پارا خپل کل وطن پری خیدے دا اللہ دا پارا نو والذین اغا کسان ہاجرو چے ہجرت یا کرے دے فی اللہ پا اللہ کی اے ہجرت کری یعنی دا اللہ پا دین کی اے دا اللہ دا رضا کولو دا پارا ہجرت کری من بعد ما ظلمو رستو داغنا چے ظلم کرے شوے دے پا دوی باننے دا ظلم چا باننے کرے شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باننے پا خفلا او دا مکی پا عام اہل ایمانو باننے اغی باننے سخت ظلمون کرے شوے او اغی بیا ہجرت کرے دے بعض مسلمانانو حبشی تا یوزل ہجرت کرے دے بعض دو پیرے حبشی تا ہجرت کرے دے او بعض دا حبشی ہجرتم کرے دے بیا دا مدینی ہجرتم کرے دے بعض صرف دا مدینی ہجرت کرے دے نو اللہ فرمائی چکم و خلق و ہجرت کرے دے اور اس تو دا آغین چی دوی بانے ظلمون شویو پا خپل کلی وطن کے دی تبا لنو بوے انہم خام خواب مونگ زے ورکو دی تا فی الدنیا پا دنیا کے حسنتن خیستا زے چی مدینہ منورے ورطا ورک للا اور دا مدینی خلق یہ دا داغ مہاجر دا پارا رونا اگر زول دیکھو دا دنیا آغا دا اللہ پاک احسان او انعام آخرت دا پارم دا دیر لڑو درجو والا خلق دی ولا اجر الاخرت او خامخا بدلے دا آخرت چی دی اکبر و خودیر غٹی دی لو کانو یعلمون سب خوی چی دا خلق پوئے دی دا کافران چی دا من اہلی ایمان دمر تنگ کو چی دوی پا حجرت بانے مجبور کو نو دی تا خو نورم زیاد فوائد ملوش که پدی پوئی دی اندی با دوی نتنگو یا لوکانو یعلمون کی زمیر امدغا مہاجر تا دی لوکانو یعلمون سب خوی چی دی پوئی دی او دی تا دا خپل فضائل معلوم وی اس سوک با دا حجرت نبیا پاتے کے دلنا چا با دا حجرت نا مخ نارو خام خواب اتلل اس حجرت سوک کو نشی دا دا ارچا کار ندی الذين دا آغا خلق دی صبرو چی دی صبر کرے دے دا اللہ دا پار خپل کور پر خودل خپل جیداد کا روبار پر خودل دا اللہ دا پار خپل بچی پر خودل خپل خزا پر خودل
او د دینا تک کول د الله د حکم مطابق دا ګران کار دی. دا چې ډیر لوی صبر پچا کینی ان شي کول. الله فرمایي الذين دعا خلق دي صبرو چې دي صبر کړي دي. یو دا دویم دا وعلى ربهم يتوکلون او دی په خپل رب باندې توکل کړي دي اعتماد یې کړي دي چې بس ربم خکی دلته برانه دا ار صفاتی شي خو د دې عوضونه براله رب راکی دنیا و آخر دواړو ته. وما ارسلنا او ندی لیگلی مونگا من قبل که مخکستانا الا رجالا مگر هغه بم نارینو سړی بو انسانان بو. دوی ولی ستا په نبوت باندې دا اعتراض کوي چې مونږ ته الله ملک ولې نه رالیږه؟ دی خو زمونږ په شانتې انسان دی. نو ولې هغه نور انبیا چې هم دی یې مني هغه انسانان نو؟ هغه هم انسانان. بیا ستا په انسان کېدلو باوجود نبی کېدل دې باندې ولې اعتراض کوي؟ نو الله فرمایي وما ارسلنا او ندی لیږلی مونږه من قبلک مخکستانا الا رجالا مگر هغه بم نارینه و انسانان بو نوحي چې مونږ به وحی کوله الیهم اغیتا. او کدا خبره دا مشرکان نه مني نو تاسو تپوس ته اهلی کتاب نو کې فاسالو بس تاسو تپوس وکئ اهل الذکر د خاوندانو د ذکر نه چې مراد تینا یهود دی چې دا په قرب و جوار کې دی سره اوسیدل. ان کنتم کچری تاسو لا تعلمون چې تاسو نه پوهیږئ بالبینات په دلایلو باندې و زبور او په کتابونو باندې نو هغې خو پرې پوهیږي که نه او هغې سره ستاسو ښه لین دین دی د هغې نه تپوس وکئ. وانزلنا الیک الذکر او نازل کړی مونږ تا تم دی الذکر ستا کتاب قرآن کریم صدا پارا لتبین للناس د پارا دی چې ته وضاحت وکې د خلقو ته بیان کې د خلقو ته ما نزل الیهم هغه چې نازل کړی شوی دی احکام دوی ته. د الله کتاب څنګه چې نبی ته وي داسې امت ته وي. الله وایي دی ته مې د دې لپاره دا کتاب نازل کړی دی چې ته یې ورته وضاحت وکې احکام د دې ورته ښکاره کړي. ولعلهم يتفكرون او د پاره دی چې دوی سوچ وکي په دې کتاب کې. افا امنا آیا بس ولې محفوظ دي الذين خلق مکرو چې سازشونه یې کړي دي السيئات ناکاره سازشونه د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په خلاف یا قسمه قسم سازشونه بکول. نو الله وی ولې دي په خپل محفوظ دي چې زه به راګیر کوم د دې خبرې دی محفوظ دي ان یخسف الله چې خخ بکی الله پاک بهم دوی لرا الارض وا پزمکه کی لکه څنګه چې قارون پزمکه جمدی جار خخ کړی ولی الله دی خخول نشي سم. او یاتیهم العذاب یا دا چې را به شدید عذاب من حیث دا هغه جهت نه لا یشعرون چې دی به پې نه پوهیږي په داسې طریقه به ول عذاب راولم چې دی سو پوهیږي بیا به هغې عذاب دی خوړلي ځان به سنبال نه کړی شي. او یاخذهم یا دا چې راونیسي الله پاک دی لره فی تقلبهم په اوړېدلو را اوړېدلو د دی کې دی به ګردي لارو کوڅو کې بازارونو پټو کې دفترونو کې هلته به راټینګ کړي. فما هم بمعجزین بس نه به دی بیا عاجز کوونکي الله لرا چې ګنې دی د سزا ورنه کړی شي دی به الله پاک د خپل سزا نه عاجز نه کړی شي. او یا اخذهم یا دا چې راټینګ بکی الله پاک دی لرا علی تخوف په نقصان سره او په کمی سره یعنی وقتاً فوقتاً به لږ لږ عذابونه پرې راولم او کموم به دي لږ لږ به راولم او کموم به دي چېرته اوبه راغلی او چېرته زلزله راغلی او چېرته چغې والی شوې چېرته د دشمن حملې شوې چېرته دماکې شوې ده او لگ لگ بتی کموم. فإن ربكم بس یقینا چې رب ستاسو چې دی لرؤوف خامخا مشفق دی رحیم او مهربان دی چې باوجود ستاسو د نافرمانو تاسو ته لاغږ نه کوي دا خو در باندې رب ډیر مهربان دی.
اولم يروا آیا ولدوی نوی کتلی دی خبری تا الا ما غستا خلق الله چې پیدا کړی الله پاک دی من شئ اند کم سیزنا دا الله چې کم مخلوقات پا دی زمک باندې کم از کم پیدا کړی دی نو دوی دی تا نگوری یتفیعو چې اولی را اولی زلاله سوری دا دغی سیزنو عن الیمین والشمائل خی طرف تا او گست طرف تا نور پی رو خیجی سور قبلی تی دا نور زوالو شی سور نور خاطت شی دا سور اولی او خوانا بل خوات دی دیتا نگوری چه دا طول سیزونا سور ایوی او دا سور ای تعبیر دی دا سجدینا سجدن سجده کون کی دی لیلہ اللہ دا پارا وهم داخرون پدس حال کی چی دی تابدار دی سچی اللہ پیدا کری دی زانتے پا سجدہ کری دی چا دا سجدے نا انکار نا دیکھلی وللہ او خاص دا اللہ را پارا یس جو دو سجدے کئی ما فی السماوات و ما فی الارض آغا تمام سیزونا چی پاس مانونو کی دی او کپمزکو کی دی من دابت حیوانات زندہ سر جوندی سیزونا دا طول اللہ تا سجدے کئی والملائکہ تو او ملائک سجدی کئی اللہ پاک تا وهم لا استکبرون او دغ ملائک دی چی دی تکبر نکی زان لوے نگنی اللہ تا پا سجدہ کولو باننی یخافونا و یریگی دوی ربهم دا قل ربنا من فوقهم چی پاس پا دی باننی دے یعنی ضرور پا دوی دے نور رب ہر رہ کی ہر طرف تا دے و یفعلونا او کئی دوی ما یؤمرون دا سچی ور تا حکم کولی شی اللہ طرف نے چورتا سا حکم ملائی گی اقا کی وقال اللہ اوویلی دی اللہ تعالی لا تتخذو چی منی سیتاسو الہین دو آلہ لرائسنین دو دا پس لکنو پس زرگونو پسونو خلا پریدہ پریدہ اللہ سرائی بل یوم منی سی بل چی دو شگنے بس اللہ یو دی اللہ سرائی بل یوم منی سی چی گنے دو شی بس اللہ یو دی دویم و سرسوک نشتا وقال اللہ وحیدی دی اللہ تعالی لا تتخذو منی سیتاسو الہین اسنین آلہ دوا چگن یو زم یورا سر بلن دا ما سر یو سوکم شریک مجھوڑا گئے دا دیر خلا دیر دی انما بیشک خبر دادا ہوا دغا اللہ چی دی الہ واحد دی الہ یکتا دی دا عبادت لائق دغا یو واحد ذات دی فَإِيَّا يَفَرْهَبُونَ فَإِيَّا يَا بَسْ خَاسْ زَمَانَ فَرْهَبُونَ تَاسُعُ يَرِيگَ وَلَهُ او دا دغی اللہ دا پارا دی ما فی السماواتے وما فی والارد آغا تمام سی دونا چی پاس مانونو کی دی او کپمزکا کی دی وَلَهُ او دا دغی اللہ دا پارا الدینو تابداری دا واصبن چی ضروری دا دا ہر شبان دے دا اللہ تابداری دا ضروری دا ما سوا دا انسان و دا جناتو نا چی دی تا اختیاری دا ککی او کنک نو چی اللہ پا دے تمام مخلوقاتو بانستاتو دا دو جنسو نا علاوہ تابداری واجب کردے و ضروری کردے دا نو دا اللہ نا غیر دا بل سیزو نا تاسو یری گے افا غیر اللہ تتقون آیا بس غیر دا اللہ نا تاسو یری گے دا بل چانا وما بکم من نعمت فمن اللہ او سمچی دی تاسو سرا من نعمتن دا انعاماتو دا اللہ پاکنا فمن اللہ بدا جانب دا اللہ ندی دا اللہ نغیر بل سوک انعامات ورکون کی نشتا یو اللہ دی چی دا عرص تاسو سرا دا آغدی سم ایدا مستکم الزر بیا چکل او رسی گی تاسو سر تکلیف فیلیه تجعرون ندغی اللہ طرف تاسو بیا عاجزی کوئے مندی ورتوا ہے سمیدہ کشفت ذرہ بیا چکل اللہ تعالیٰ لری کی تکلیف لرعنکم استاسونا اذا فریق منکم ناسا پیوڑل پتاسو کی بربہم یشرکون درب سرا شرکان و حسدار جوڑی چدا میں پلانکی بابا دا مانلی و دا پلانکی میں دا کرو دا ذکر دا کاروش نسبت بیا غیر اللہ تکی لیک فرو بما آتیناہم نپارا دی چی دی انکار کئی بما دہا غصنا آتینا ہم چھ منگور تور کری دی او داغی نسبتو نبل چاہتا کی فتمتعو
بس نفع حاصل ہے کہ تاسو پدی دنیا کی فسوف تعلمون بس درد چتاس تو پتہ لگے گی کہ انعامات پر کون کی ذات سوک دے اللہ دے کہ غیر اللہ دے ویجعلون او دوی مقرری لما هغا سیزن لرا لا یعلمون چی دی نپوئی گی نصیبا پحسی دا غیبان مما رزقناهم دا آغین و لیسی مقرر کئی رزقناهم چمونگ دی تور کری دی زما ور کړی شوی سیزونو کې زمان غیر د بل چا لپاره منختی کیو اسی مقرر دا د یو لسمی ځوان او دا مې د پلانکی بابا چیرې منلې د پلانکی بابا غلاف منلې دا خدا خدا له ما در کړی چې ما در کړی زمان غیر د بل چا په نوم ته څنګه منختی کې اے انسانا تلاه لتسالنا تاللہ قسم می دیوی پا اللہ بانے اللہ پا خفل ذات قسم خوی لتسألن خامخواب تاسو او پختلی شے تپوس بدا نوکلی شے خیر دے مال برا شے عما دہاغ متعلق کنتم تفترون چوے تاسو چی دا زاننم تڑل تا اللہ نا غیر دا بلچا پا نمبانی منخ تداخو شرک دے تاسو چی کمنے نو ما سر شرکان جو کلو نو هر شریک ما سره چې چا جوړ کړی کم ځای کې او د کم قسم نه دی دروغ دی د دې دروغ وبم پته ولګي ويجعلون لله البنات سبحانه او دی مقرر کی الله پاک د پر البنات لونه لکه مشرکان وی الملائکه بنات الله ملائک د الله لونه دی بوي الله فرمایي سبحانه پاک دی الله تعالی د نیولو د اولاد نه ولهم ما يشتهون او وی بر دی د پاره غنی هغه چې دی غواړي ځان له زامن غواړي او مالا لونه غواړي لکه سوره الصافات کې الله فرمایي امدا گله ال تکم کوي اصطف البنات علی البنین ول الله ځان له زامن په ځای لونه خو خولي او تاسو له زامن درکول مالکم کیف تحکمون دا لا پتا تاسو څه چل چی دا تاسو څنګه فیصله کوي یا ظالمان ندلت اللہ فرمائی چو اجعلون للہ البنات او گردولی دی گنے اللہ تعالی د خپل ځان د پاره لونه ولهم ما یشتهون او د دې د پاره هغه چې دی خوخی نا سبحانه پاک دی الله د نیولو د اولاد نه ولهم ما یشتهون او گنی وی به دې د پاره هغه چې دی خوخی په خپل خزان لچی لوري وشي نوزان و تجکنی نلوی دلو بی غیرت اخکاری او دخل کو نپٹی او زمونگا مسلمانانم دیر چیزان تکم دا سی دیر دا قلقلہ خان پختون وی اگا دلور دواده پروز با نپٹی گی بیا وی دلور واده کم صوب چی کم نینو کور کی نلور و تدون اسپک اخکاری نو اللہ فرمائی وَإِذَا بُشِّرَ او پاغ وقت کی چکل زیر اکلی شی احدوهم کم کست پا دی کی بالانسا دا مونس چلور دے اشوا نو پا خپل خدا حالوی چی زول وجهوه شی مخدد مصودن تکتور وهو کظیم او دیر ڈکوی دا غمنا سخپی چلور میں والے اشوا او بیا چا سرا سترگی نشی لگولی تب ویگن ددپک اختیارو یتوارا پٹی گی بیا من القوم دا قوم نمن سو ایما دا ویدا ناکارا حغنا بش شرا چی زیر کم شوی دی بیهی پا دباندی ولیکن دا لور زیر پی شوی جی لور دی شوی دا بیا خلکو نا پٹی گی او سوچ دا غی متعلق کئی چی ایم سکوهو علا هونن آیا او ساتی دی لور لرا سرد سپکوالینا خیر دی چی پا معاشرہ کی سپکشم خوزا لور می دی جم دی دی نی وجنم او کنا ام یدسوهو او کنا چی خخ کی دغ بچی لرا فی التراب پا خورو کی جم دی بے خخول جم دی آغا مشرکان دا سلوی ظالمان اللہ وی علا سا اما یحکمون خبردار سا اما دیر ناکار دی هغا یحکمون چی دی کم فیصلی کی
دیر ناروا کی دا ظالمان کنا للذین لا یؤمنون بالآخرت مثل السوء دے دا خلق دا پارا چی ایمان روڑی پا آخرت باننے مثل السوء مثالون نکارا وله المثل الاعلى دا اللہ دا پارا دی مثالون